د خدهر د ملي ټلویزیون ډیر درنو لیدونکو السلام علیکم. نن شنبه د 2015 هجری لمریز کال د جدي مرغومي د میاشتې 15مه او د روان 2018 سیزدیز کال د جنوري د میاشتې 14مه نیټه ده. پتمن لیدونکو ساس پم راګرځو د نن شپې خبري په جلې ته خو په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرچکې. د بهرنیو چارو د شهید سوي رئیس جنازه خاورو ته وسپارسوه. په هیواد کې د وروستیو پیښو د شهیدانو د اروا د خوښۍ او ټپیانو ته د عاجلې روغتیا په موخه سمدستي ضبط شوه او د مالیې د ورکړې او راټولولو په موخه د عامه پوهاوي پروګرام پیل شو. وسم بشپړ خبرونه ویاند عبدالرحمن قسمت. بسم الله الرحمن الرحیم. د کندهار د بهرنیو چارو د شهید سوي رئیس جنازه خاورو ته وسپارسوه. د کندهار د بهرنیو چارو رئیس شاه احمد سعید د سه شنبه په شپه د ولایت مقام په میلمستون کې د چاودنې پر مهال په شهادت ورسېد. د نوموړي جنازه د شنبه په ورځ د پنجوایي ولسوالۍ اړوند د کوبي په سیمه کې خاورو ته وسپارسوه چې د دولتي چارواکو تر څنګ سلګونو ولسي وګړو پکښې ګډون کړی و. پاړې ویسارین رپورټ لري. په کندهار کې د یخ او دوړو څخه ډکه ورځ سلګونه کسان د ښار څخه لیرې د کوبي په نوم په یوه سیمه کې راټول سوي. هغوی دلته د یوه شهید جنازه خاورو ته سپاري. دغه شهید د کندهار د بهرنیو چارو رئیس شاه احمد سعید دی. د نوموړي په جنازه کې د ولایتي ادارې د رئیسانو او استازو تر څنګ ملي سوداګرو، قومي مشرانو، سپینږرو، ځوانانو او د سیمې سلګونو وګړو ګډون کړی و. شاه احمد سعید په کندهار کې د بهرنۍ چارو د رئیس په توګه د یو پال او ښه مدیر په توګه دنده ترسره کول او تل یې په خپله دنده کې د یو رښتیني او سپېڅلي افغان په توګه کار کړی دی. نوموړي د سې شمې په شپه د ولایت مقام په میلمستون کې د یو ترهګریز برید پر مهال په شهادت ورسېد. په دې برید کې د کندهار د مرستیال والي عبدالعلي شمسي تر څنګ د متحده عربیه اماراتو 15 ډیپلوماټان او د هغوی یو ژباړن هم شهیدان سول. د یادولو ده چې د یکشنبې په ورځ د ولایت مقام د شهید سوي مرستیال عبدالعلي شمسي جنازه هم خاورو ته سپارل کیږي او وروسته به یې د دوو ورځو لپاره پاتیحه واخیستل سي. په هیواد کې د وروستیو ترهګریزو پیښو پر مهال د شهیدانو څو کسانو د اروا د خوښۍ، د ټپیانو د ژر روغتیا او په کندهار کې د ورښتونو د کیدلو په مناسبت سل راسه غوایی زفه سول. دا غوایی دا 6 میلیون افغانی پر زشت رانی وسیبی چی شل راسه پا کندهار شهر او اتیا راسه ولسوالی تا کرسی بیدی. یاد خیراتونه دا سوداگر اجی محمد یوسف مهمن لخوات رسر سیبی چی غوشی پر ارمون کورونی ویشیل. نور حال دا ایزت لا ایزت پا ریپورت کی. د شنبه پر د یو خصوصي شرکت لایف سټار د خیریه بنسټ د مسول حاجی محمد یوسف مومن د لوري د الله جرهو د رضا د حاصلولو، د بارانونو د ورېدو، د آفتونو د ورکېدو او د ظالمان د ظلم څخه د مسلمانانو د ساتنې لپاره سل راسه غوایي خیرات سول او غوښه یې پر بېوزلو کورنیو باندې وویشل سوې. د خیرات په دغو مراسمو کې دیني عالمانو او راټولو سوو کسانو د الله جرهو دربار ته لاسونه لپه او دعاګانې وکړې. په دې وروستۍ که د هیواد په ځانګړي ډول په کندهار کې د څو خونړیو بریدونو قربانیان ته د الله جرهو د درباره د جنت فردوس، زخمیان ته د عاجل شفا او دوستان ته د تسلیت مراتب وړاندې کړل. دینی عالمانو وویل صدقه رد بلا ده، یوازې د پیسو ورکول صدقه نه ده، بلکې هر هغه نیک کار چې په هغه کې د الله جرهو رضا نغښتې وي هغه صدقه بلل کیږي او د بلا مخه پرې ډب کیږي. نبی علیه السلام وارک د خیرات په حق باندې فرمایي چې تصدقو، تاسې خیراتونه وکړي په داسې حالاتو کې چې هغه پر تاسې باندې وچکالي راغلي یا پر تاسې باندې داسې یو آفات راسي یا پر تاسې باندې داسې یو مشکلات راسي، نو هغه تاسې په خیراتو باندې یا په لمنځو باندې تاسې وینې دفع کړي، ځکه نبی علیه السلام وارک هم چې داسې یو حالات به راغلي نو ده به بیا دا خلک امر کوله په دې باندې چې تاسې خیراتونه وکړي او تاسو دعا یو وکي او تاسو منځونه وکي، نو په دې باندې دوی خلک امر کوله، نو خیرات چې دی هغه د اسلام نظر ډیر نیک او ډیر ښه کار دی. کله چې به حضرت رسول الله مبارک باندې صلی الله علیه وسلم باندې تکلیف رالی، یا دنیایي تکلیف، یا سماوي تکلیف، یا بدني تکلیف، د مبارک به ولاړ سو نفلو ته لمنځو ته به شروع وکړل او چې یو شی به په لاس کې و د ژوندۍ د خوا
اکثر اوقات خیرات به وکي نو دغه دوه طریقې د مبارک یشي دي دغه شه پتو د پاره چې به دوړې سپلې یو شدید باد بسو یو سخت باد بسو هم ته دغه طریقه و چې خیرات به کوي یا بدني یا مالی. د لایف سټار شرکت د خیریه بنسټ مسول حاجی محمد یوسف مومند وویل دوی پلان درلو چې په کندهار کې د استسقا د لمانځه لپاره لویه تابعه ونیسي او په دې اړه یې د ولایت مقام سره څو ورځې وړاندې هم خبرې کړې وې، مګر بدبختانه چې په منځ کې زړه دردونکې خونړۍ پېښه رامنځته شول. د محمد په وینا دوی غواړي چې دا خیراتونه په ښار او ولسوالۍ کې وکړي ترڅو نور نو په وطن کې سوله دائمه او قایمه سي. د آفتونو مخه له موږ څخه واوړي او د الله جل جلاله راباندې اورښتونه نازل سي. د نن ورځې د خیرات مقصد تقریبا چې سل غوایي کېږي، څو ورځې در مخه تقریبا شل ورځې در مخه زه د جناب شمسي صاحب سره چې د ولایت مایونو په تماس کې وم چې موږ دلته دغه په ټول افغانستان کې خصوصا په لوی کندهار کې، بیا په کندهار کې وچکالي ده چې موږ یو استسقا وکړو او دغه سل دانې غوایي د کندهار په مختلفو په ښار او په مختلفو ولسوالیو کې خیرات کړو. خو د بده مرغه هغه داسې په داخلي واقعې چې پیښ شولې، نو بیا موږ تصمیم ونیوئ چې د اخري واقعې چې پیښ شوې تصمیم ونیوئ چې موږ دغه په خپله غوایي د کندهار ښار او بعضې ولسوالۍ ته چې هغه غریبان مستحق کسان یې هغو ته دغه خیرات ورکړو. اړمن او محتاجه کسان بیا د هیواد په ځانګړې توګه د کندهار ولایت په شتمنو غږ کوي چې د الله جل جلاله د رضا په خاطر خیراتونه وکړي او د بېوزلو کورنۍ سره مرستې وکړي تر څو د دغه نیک کار د برکت الله پاک پر موږ د رحم اوبه توی کړي. روزګار عالم جی دا ټول ور چې په افغانستان کې دی د اخیرات په برکت مړ کې الله جل جلاله جی زموږ ټول دغه ملي تجارانو ته دغه سه ورپام کې لکه دغه اجسا محترم چې د الله د رضا د پاره سل غوایي شي جی چې دغه خیراتونه وکي او نورې صدقې وکي چې افغانستان باندې دا ور مړ شي او الله پاک خپل رحمنه وکي. موږ ډېر جن خوشاله یو علاج یو ځور کې دوی هلتیا هم دغه ته پاره ده چې ژمې دی شي نسته نو خصل پسل کې بشارګان ضرورت وته لري او خدای تعالی دې دوی خیراتونه قبول کړي. باید وویل شي نه یوازې په ښار بلکې په ولسوالۍ کې هم خلکو په ډله ییز او انفرادي توګه خیراتونه کړي او کوي تر څو د الله جل جلاله له طرفه د خیر اورښتونه پرې ووریږي او هم روان ظلمونه او کړاوونه د پای ټکی ومومي. د مالیه د ورکړې په برخه کې د سوداګرو لپاره د مفاهوي پروګرام پیل شو. دا پروګرام چې د مالیه وزارت د عوایدو د لوی ریاست لوري د افغانستان په 5 زونونو کې پیل شوی، له لارې به د مالیه د ورکړې په برخه کې د سوداګرو ستونزې حل شي. د سوداګرو لخوا حکومت ته مالیه ورکول د دولت مالی بنسټونه تقویه کوي. په اړه نور حال د روزه دینازي په ریپورت کې. د شنبه په ورځ په کندهار کې د مالیه وزارت او د عوایدو د لوی ریاست لوري د سوداګرو لپاره د مالیه د ورکړې په برخه کې د عامه پوهاوي پروګرام پیل شو. په دغه پروګرام کې د کندهار د مستوفیت د رئیس تر څنګ د سوداګرۍ خونې رئیس، مرستیال او ګڼ نور سوداګرو پکې برخه اخیستې وه. د کندهار د مستوفیت ریاست رئیس محمد ظاهر عبادی وایي په کندهار کې سوداګرو دولت ته د مالیه د ورکولو په برخه کې خورا زیاتې ستونزې درلودې. د هغه په خبره د یادو ستونزو د حل په موخه د مالیه د ورکړې په برخه کې د سوداګرو د عامه پوهاوي د لوړولو په مخه دغه پروګرام په لاره واچوي. د کندهار د مستوفیت رئیس دغه راز وایي د سوداګرو له لوري دولت ته مالیه ورکول اساسي شرط دی او باید په دې برخه کې ټول سوداګر پوهاوی ولري. کله چې زه کندهار مستوفیت راغلم نو یو سلسله مشکلات د عوایدو په ارتباط سره، د مالیاتو په ارتباط سره، د عوایدو د قوانینو په ارتباط سره، طرز مالیاتو په ارتباط سره، پالیسۍ په ارتباط سره دلته ډیر زیات مشکلات وو. نو ملازمه وګڼله سه موږ یو کمپاین یو پریزنټیشن په لاره واچو تر څو د کندهار د ټولو تجارو، اصنافو او مالدي اشخاصو افراد لپاره یو عمومي معلومات ورکو. یو ضروري آگاهی ده او د دوی لپاره معلومات څومره ډیریږي هم عمره سهولتونه مسترزي.
پر عوایدو د مالیه د قانون لمخي ټول هغه اشخاص چې د افغانستان له سرچینو په داخله او بهر کې ګټه لاسته راوړي دولت ته به مالیه ورکوي. مالیه په افغانستان کې 15000 کلن غیر رسمي تاریخ لري چې 295 کال د مخه د لومړي ځل لپاره په رسمي ډول سره د احمدشاه بابا په وخت کې د دیواني بیګي په نامه یو اداره جوړه شوه چې اوسنۍ نوم یې د مالیه وزارت څخه عبارت دی. مالیه د هغه مکلفیت او مسؤلیت څخه عبارت ده چې خلک یې د دولت د پایښت د تقوی او د مصارفو د تمویل منظور دولت ته تسلیموي. په کندهار کې 180 موټر چلوونکو ته د ټرافیکي اصولو تر زده کړې وروسته لیسنسونه ورکړل شوه. په دې وروستیو کې د ټرافیکو د لوري د ټرافیکي پیښو د مخنیوي په موخه موټر چلوونکو ته د ټرافیکي اصولو د ښودلو لړۍ چټکه شوې چې ورسره سم د ټرافیکي پیښو کچه هم راټیټه شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې د شنبې په ورځ هم 180 موټر چلوونکو ته تر 15 ورځني کورس وروسته لیسنسونه ورکړل شول. پاره عبدالقاهر پیوستون رپورټ لري. د کندهار ټرافیک پولیسو مدیر سمونوال محمد الله خان وایي روان کال شې تر دې دمه لاس بیلابیلې دورې فارغین ورکړي چې پر مهال یې د 20000 په شاوخوا کې کسان د موټر چلونې قانوني اصول سره آشنا کړي. د هغه په خبره دغه دوره کې هم 180 کسانو ته د موټر چلونې اړوند عملی او نظری زده کړې د 15 ورځو په جریان کې ورکړي او نن یې ورته لایسنسونه هم ورکړه. هغه په دې وروستیو کې د ټرافیکي پیښو د ګراف د ټیټوال خبره کوي او سیاتوي چې زیات کسان د موټر چلوونی قانوني اصول سره بلد سوي نو ځکه د ټرافیکي پیښو د ګراف په برخه کې مثبت رول ادا کړي. شاغلی محمود الله خان ول هغه کسان چې د موټر چلوونی په برخه کې زده کړې کړي وي او بیا هم له ټرافیکي اصول سرغړونه کوي قانوني جزا به ویني. دغه ډریوران د سپه داخل د شار کې او ولسوالۍ کې دوی رفت آمد کوي او موټر چلی ته تر اوسه دوی لیسنسونه نه واخیستل شوي. دوی ته 15 ورځې کورس دایر کړي سو وروسته دغه امتحان د عملي او نظري دوی تمنن لیسنسونه ورکړه. دې کې 200 نفر اشتراک کړی وو، 180 نفر یې موافق شول، نور څوک غیر حاضر شول، څوک ناکام شو. موټر چلوونکي وایي د 15 ورځنی کورس پر مهال د موټر چلونې په ټولو اصولو پوه سوي چې دوی به یې عملي کوي. هغوی پر هغه موټر چلوونکو چې بله قانوني اجازه لیک موټر چلوي هم غږ وکړ چې د ټرافیکي اصولو د زده کړو په کورس کې دې برخه واخلي. هغه ترافیکی لوحې درسونه چې کوم یو عادي سړی ته یو عام سړی ته پکار دي هغه ټول موږ زده کړه او پس له دې چې موږ ان شاء الله خپل لایسنس واخلو موږ به دغه کوشش وکړو چې ترافیکی کوم اصولونه دي هغه ټول مراعات. د لسو ورځو کې مو ډېر څه ترلاسه کړل، نو ټول شروارو ته دا پیغام کوو چې باید راسي او دغه زده کړې کوم چې موږ کړې دي دغه ترلاسه په هیواد کې د جنگ لاندې بیا په ټکرو کې ډېر قربانیان ورکوو او باید موږ د مقررات زده کړو. هر یو باید ورسي او دا زده کړي او دا ډېر ضروری دي. ټرافیک پولیس وایي که فارغ کسان د موټر چلونې په کورسونو کې زده کړي اصول په عمل کې پلي کړي نو د ټرافیکي پیښو په مخنیوي کې به ډېر څه کړي وي. هغوی د دې تر څنګ د 15 کلن پلیټ او بیا اسنادو موټرانو د مخنیوي خبره هم وکړه. د هلمند د اپراتیپی ګروپ کمانډر وایي په نږدې ورځو کې به د هلمند ډېرې برخې له جګړې وژغورل شي. د وایي ولسمشر او مرکزي دولت د هلمند لپاره د اساسي امن لپاره بشپړ پلان جوړ کړی او په ډیرو لنډو وختونو کې به هلمند له دې بدبختۍ څخه وژغورل شي. دوی ویل د دې عملیاتو تکتیک بدلون کړی او یوازې به پر ټانک او تیاره ډېره تکیه نه کوي. پاړه عبدالرحیم مطمئن له هلمند رپورټ لري. هلمند کې د جګړې غمیزه لوي بلی ورسته وژديږي. مسؤولین د خپل عملیاتو د بریا خبرونه خبروي خو دلته ولسونه د تیر وختونو په پرتله ډیر لږ بدلون ویني. دوی د ژمي په سړو شپو کې یوازې د ښار داخل څو حوزې خوندي ویني، خو که حالت دغسې وي نو د پسرلي په راتګ سره به د ښار د خوندي ساتلو هیله هم له لاسه ورکړي. همدغه پوښتنو ته د اپراتیپي ګروپ قمندان تورن جنرال عبدالجبار قهرمان ځواب ورکړی دی. د وی مرکز کابل کې د ولسمشر په شمول ټول امنیتي ارګانونو پر یو بشپړ پلان کار کړی دی او د وی راتلونکو افسرلۍ به له جګړو په امن وي. خپل جمهور رئیس، خپل ستاسو د دولت ټول اراکین په دې تلاش کې سول چې راسي د هلمند لپاره بنیادی اساسي حل لار راوباسو. د دې لپاره پروګرام جوړ شو، پلان جوړ شو. یو میاشت درې ورځې زه کابل ته ولاړم. د دې ځای سم منصوبین راوغوښتل سول هلته په جلساتو کې، هلته منظمې جلسات ترسره شول تر څو موږ دې نتیجې ته ورسېږو چې موږ باید د هلمند
په ډیر لنډو وختونو کې د دې وخت وباسو او نور دغه ټولو غمیزو ته په سل کې سل په اوله مرحله کې د پای ټکی نه ښول کېږي ولې لویه برخه باید د تشویشونه راشي. که څه هم د قهر میوند یو عملیات اوس هم د چارواکو په کول روان دي خو پایلې د تمې خلاف ډیرې لږ دي. نو د نوي جوړ شوي پلان عملیات به څنګه وي چې قهرمانې په اړه خلکو ته هیله ورکوي؟ دوی وایي دا عملیات به یوازې پر توپ ټانک تیاره متمرکزې نه وي بلکې له نورو تاکتیکونو به هم کار اخلي. هغه وویل همدا اوس چې په نادالي مارجي او ناوي ولسوالۍ کې وسلوال سته اکثره له ده سره په تماس کې دي او که د بهرنیو وسلوالو ډلو لارې پرې وتړل سي نو حاضر دی چې له جګړې لاس واخلي. دی وایي سره له دې چې هره ورځ هلمند ته د وسلو او تجهیزاتو قطارونه را روان دي خو د جګړې لویه تکیه به دا ځل د وسلوال مخالفینو د اکمالاتي لارو پر تړلو وي. ملت د ټولو په برابر باندې مکلفیت او مسؤلیت لري چې ټول هلمندیان د دې غمیزې څخه وساتي. رښتیا هم دا اوس هم خلک یې په سترګو ویني چې غټې غټې څوڼکې وزیرستانیان دي د توپکو د بومونو د دی سره را روان دي. خلک یې اوري چې نړیوالې ټولنې عسکر را روان دي. خلک یې ویني چې د کابل څخه عسکر او توپونه را روان دي. خلک یې ویني چې هر 15 ورځې او 10 ورځې کې هلمند ته قطارونه د مهماتو را روان دي. قهرمان وایي د هلمند په ډیری سیمو کې د وسلوالو طالبانو له منځه ځینې کسان له ده سره په تماس کې دي او هغوی ترې غوښتي چې د پاکستان له پولو د مخالفینو او نورو وسلوالو ډلو د راتګ مخه ونیسي تر څو دوی هم د جګړې له مجبوریته ځانونه خلاص کړي چې د په وینا دولت به هم همدې چارې ته لومړیتوب ورکړي. بیا هم ښه راغلاست اوس هم ستاسو پام راګرځو د ارشاد حج اوقاف ریاست خبرتیا ته. د کندهار ولایت د ارشاد حج اوقاف ریاست ټولو هغو محترمو اوسیدونکو ته خبر ورکوي چې غواړي د راتلونکو 1398 99 او 1400 هجري شمسي کلونو لپاره د حج لومړی قسط پیسې تحویل کړي. کولی سي چې د راتلونکي شنبه په ورځ د 1395 کال د جدي د 15 نیټې څخه پیل او د 1395 کال د دلوي تر 15 نیټې پورې د روز په جریان کې د کندهار ولایت ارشاد حج اوقاف ریاست د اصلي تذکرې او دوه رنګه پټ کاپي عکسونو سره چې د نفوسو د ثبت د ادارې لخوا تصدیق وي همدارنګه مراجعه وکړي. چې د یادونې وړ ده چې د شاولي کوټ، ارغستان، تخته پل او نیش ولسوالۍ لپاره د پیسو تحویلې نه کېږي ځکه سهمیه تر 1400 هجري شمسي کال پورې پرته شوې ده. د کندهار د ملي ټلویزیون ډیر درنو لیدونکو زموږ د نن شپې خبرې مجله پر همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مننه. ښه شپه په مخ کې ولرې. د جنازې او فاتحې خبرتیا. د کندهار ولایت مقام راستیال شهید عبدالعلي شمسی د جنازې لمونځ سبا د یک شنبه په ورځ د ماپښین پر 2 بجې د کندهار په لوی دیګاه کښې ادا او جنازه په میرویس مینه د دوی په پلرنۍ هدیره کښې خاورو ته سپارل کیږي او فاتحه د دوشنبه په ورځ د خرقې مطهرې په جامع جومات او 3 شنبه په ورځ د عینو مینې 13 سړک د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په جامع جومات کښې د سهار له 8 بجو څخه د غرمې تر 12 بجو او د ښځو فاتحه د عینو مینې پر 15 سړک د شهید په خپل کور کښې اخیستل کیږي. روح دې شاد وي. د افغانستان د خلکو د ترقی ملي متحد ګوند د تسلیت پیغام. د اسلام هیواد سولې او افغانیت دښمنانو یو ځل بیا د تل په څیر خپل د دښمنۍ څیره هیوادوالو ته وښودل او زموږ بېګناه هیوادوال یې د پردیو په امر اغوښتنه په شهادت ورسول. د کندهار په ولایت مقام کې سوي چاودنې چې پر مهال یې د کندهار مرستیال والي عبدالعلي شمسي او یو شمېر راغلي بهرني میلمانه هم شهیدان او د کندهار والي ډاکټر محمد حمین عزیزي په ګډون د متحده عربي اماراتو سفیر ټپیان سول د اسلام سولې هیواد او بشر د دښمنانو کار دی.
ځکه وسلوال ترهګر چې همیشه د پردیو په مستقیمه لارښوونه خپل هیوادوال شهیدان او ټپیان کړي، دا ځلې ځکه بیا یو ستر وحشت رامنځته کړ چې کندهار ولایتي ادارې په دې وروستیو کې د پرمختګ تر څنګ ښې لاسته راوړنې هم درلودې او د نړیوالې ټولنې پام یې ځان ته راړولی و چې دا کار د افغانستان دشمنان په هیڅ صورت نسي زغملی. نو ځکه د متحده عربي اماراتو څخه راغلي میلمانه چې غوښتل یې په کندهار کې د خلکو سره مرسته وکړي او د ولایتي ادارې سره یو ځای خلکو ته کاري فرصتونه برابر کړي، خپل هدف وګرځول او په ډېره بېرحمۍ سره بې ګناه انسانان په شهادت ورسول او یو شمېر یې ټپیان کړل. د افغانستان د خلکو د ترقي ملي متحد ګوند دا پېښه په سختو ټکو غندي او عاملینو ته د الهي عذاب غوښتنه کوي. د افغانستان د ترقي دشمنان باید په دې پوه سي چې په دې ډول بریدونو سره نسي کولای د افغانانو روحیه کمزوري او د هېواد له جوړونې راوګرځوي، بلکې لا به هم یو موټی سي او د وسلوالو پر ضد به مبارزه کوي او خپل هېواد به جوړوي. په پای کې یو ځل بیا د پیښو قربانیانو ته د جنت ټپیانو ته د عاجلې شفا او د کندهار غیور ولس او د شهیدانو سوو کسانو د کورنۍ غړو ته تسلیت وایو. په درنښت د افغانستان د خلکو د ترقي ملي متحد ګوند د کندهار ولایتي ګوندي شورا.